صدر صاحب کو اجازت باندې یو سو شعر او یو نظم بزوړو هم لیکل کو سنشته دي وای چې الا شي سړې چې د سړې په معیار شي سړې الا شي سړې چې د سړې په معیار شي سړې خوې چې د سړې لري او ماګه سړې وی سړې او سپاکار دتوی د چارپایا چې سړې کوي سپاکار دتوی د چارپایا چې سړې کوي داسې سړې نکړي سنس شعور لري سړې او لګا خوخ خپل کړه یو نی مد بل سړې لګا خوخ خپل کړه یو نی مد بل سړې خیر دې کلا کلا د سړې خو لګمنی سړې او بد په سړې احکاری په ابس سړې عادت مشا بد په سړې احکاری په ابس سړې عادت مشا بل ته سړې غوښ شي کده ځانه جوړه وی سړې بد په سړې احکاری په ابس سړې عادت مشا بل ته سړې غوښ شي کده ځانه جوړه وی سړې او قربان د شکر لب شم پزړونو بادشاہي کوي قربان د شکر لب شم پړونو بادشاہي کوي ورپ دشي بخیل سړې د ځانه شړی سړې قربان د شکر لب شم پزړونو بادشاہي کوي ورپ دشي بخیل سړې د ځانه شړی سړې او سخت کی چمل نشي سړې نیکوای مګنا سخت کی چمل نشي سړې نیکوای مګنا هسي که هر وخت در تخپل ټټر وهي سړې او ګران د بیشان پر دې غم خپل سینې پوري ګران د بیشان پر دې غم خپل سینې پوري مرخو هغه مرګ چې بل سړی د پاره مری سړی او عقل سشود دې چې روان وي په مکیز مکیز عقل سشود دې چې روان وي په مکیز مکیز قربان د لیوان توبه شم منزل تر سوي سړی عقل سشود دې چې روان وي په مکیز مکیز قربان د لیوان توبه شم منزل تر سوي سړی او هر سار سمن غاړه د بل احساس پکار وی لګ هر سار سمن غاړه د بل احساس پکار وی لګ ستي سړی او خوري بل د پاره سپریک دی سړی هر سار سمن غاړه د بل احساس پکار وی لګ ستي سړی او خوري بل د پاره سپریک دی سړی او کیسه درونځان بده سپکشي د سرکش په درشل مکینا سړی ته چې سړی وایي هغه سړی لذي سړی درونځان بده سپکشي د سرکش په درشل مکینا سړی ته چې سړی وایي هغه سړی لذي سړی او پیاز دی وی پنیاز دی وی اصرار خپل واقع اصرار پیاز دی وی پنیاز دی وی اصرار خپل واقع اصرار سو بده پول او رسې په غاړه ګرځوي سړی او دا نظم دی عنوان دی د مظلوم आवाज چې زی خوارانو چې پسنګ شو زی خوارانو چې پسنګ شو دلته ګران او ارزان یو دی دا د شنډو غو غوار د دې کې خزې او نران یو دی او د زینت بازار ته جوړ دی ننګ ناموس پکې خرسيږي دا د کم جرم سزا ده چې مظلوم پکې ترسيږي د غریب ویني دیو کې زردارانو ته بلیږي ولې هسته پوس نشتا دا د چا د لاس کیږي نو اوس د چا نه ګله حکم د ګلې زې پاتې نشو ملک پسرو وینو خړوب دی د سجدي زې پاتې نشو او اوس به سوق زمونږ ووري مونږ د چا کو سیل لاړ شو چې قبول په توبه شي چې هغه سجدي لاړ شو د ستم په دې دنیا کې د دې خپل ژوند ویزار شو هیڅ خبر د ځان نه یو به قصور ګناګار شو نو دا زمون پتړ مو اوخ کو لمبي د لګریوانو نه اخر چاته تار په تار کو د اصلي د لګریوانو نه او پنرتوبه تخلاصي ګدل تکار د رضا نشتا پنرتوبه تخلاصي ګدل تکار د رضا نشتا خړی او بڑاند کبان دی هیڅ قیمت د بنا نشتا او د مغول پروختون کې پختون زړه ل شفا نشتا رب د پارا لګ بیدار شي بی اجل قضا نشتا اخر دا تپوس پکار دی چې پکما کا تپاتیو کتړلی په ورونه کې ناسکه میری میراتیو او اې دا وخت فرغونه واره دا وختونه به کوتا شي دا
د خالد تور پلاس کې ابدالي برا پیدا شي جوړ محل په پردو وینو بده اوس وځي تعالی شي د ستم ما خام به ورک شي راهکار به سپین سبا شي نو بیا به چانه معافي غواړي د بخشي صحت به تیر وي زولنه بده مرانه د خپل ظلم را چا پیر وي او ته د غرور پکړای په سر نور جهان نویني د ولګو تندو هلاکیږي یتیمان نویني مدام لغړیږي در تخپو کې سر ګلان نویني اخر په کومه نشه مستی ځان کې ځان نویني اوس عقوبت په مرای چاړه راخکل ګورا سمچې دی بل ازار او اشر دی خپل ګورا او دا اخیری بندې چې اے د خوارو مددگار دی عذاب نه امان راکی بل د ظلم دی جهان نه خپل د مینې جهان راکی چې پیتل بهار بهار وی داسې باغ او بستان راکی بل شمې پښتنې لا د ناموس پتنګ ان راکی چې آزاد ازادي اصرار نوم د غلام نوی چې د ټوک ډوډۍ پتما پردي درته سلام نوی چې د ټوک ډوډۍ پتما پردي درته سلام نوی